بھارتی میڈیا دعویٰ کئی چې د افغانستان نا ترهګر مقبوضہ کشمیر د بھارت نورو حصو کې داخل شوی دا قسمه داوی کولو سره بھارت مقبوضہ کشمیر کې د خپل ظلم نا د خلکو توجه لري کول غواړي د وزیر اعظم عمران خان ټویټ پیغام وای عالمی رور ولایتا خبرداري ورکوم چې بھارت مقبوضہ کشمیر کې د خپل ظلمونو نا توجه لري کول لپاره جالی آپریشن کولای شي د وزیر اعظم عمران خان د جرمن چانسلر سره ټلیفوني رابطه بھارت مقبوضہ کشمیر متنازع حیثیت بدل کی بھارت متحده قانونو د قراردادونو خلاف ورزی سره د کشمیر جغرافیایي ڈھانچہ بدلی د وزیر اعظم عمران خان جرمن چانسلر سره خبرې وای بھارتی ګامونه د نړیوالو قوانینو د اقوی د وادو خلاف ورزی ده جرمن چانسلر وای د جرمنی د کشمیر په حالاتو نظر دی پاکستان او بھارت د تاوتریخوالي کی کمی سره د مذاکراتو لار اختیار کی پاکستان او کشمیری ولس مقبوضہ کشمیر کے بھارتی گامونا مسترد کڑی بھارت کے نہا پارٹیانو دہلی کے دا بھارتی اقدامات و خلاف احتجاج کڑے چکوما خبر پاکستان کئی دا ٹولی دنیا اداری ہم آغا خبر کئی دا خارجہ وزیر شاہ محمود قریشی وینا وائی زما پا دی معاملہ دا یوش میر خارجہ وزیران اسرا خبر شوی ٹول وائی چی مسئلہ دی دا مذاکرات و پزریاں حل کڑے شی د خارجہ وزیر شاہ محمود قریشی د جاپانی ہم منصب سره ټلیفونیک رابطہ خارجہ وزیر جاپانی ہم منصب مقبوضہ کشمیر کے د بھارتی او طرفہ گامونو نا خبر کړي بھارت مقبوضہ کشمیر کے د آبادی تناسب بدلول غواړي او د کشمیریانو د ژوند سره لوبې کوي د خارجہ وزیر جاپانی ہم منصب ته وینا جاپانی خارجہ وزیر وای جاپان د بشری حقوقو په پازاره یقین لري او په ټوله معاملې نظر دی اسلام آباد کے کشمیری الس سرا یووالی لپارا ریلی ریلے کے مختلف طبقوں سرا تعلق لرون کی گڑ شمیر خلق گڈن دا کشمیر آزاد پوری بعد جنگ جاری وی دا کشمیر آزاد لپارا دے یوی قربان نہ ہم ڈڈ نہ کو دا ریلے گڈن وال وینا و اقوام متحدہ دی پا کشمیری الس دا بھارتی ظلمونو نوٹس واخلی کہ جمعہ المبارک کا مقدس دن ہے اور جمعے کے دن بھی آج وہ مظلوم کشمیری اپنی جمعے کی نماز کی ادائیگی کے لیے گھروں سے باہر نہیں نکلنے دیے گئے آج بھی ان کے گھروں کے باہر پہرا دار بندوقے تان کے ان کے بنیادی حقوق کے قاتل بن کے ان کے جمہوری حقوق کا قتل کر رہے ہیں کشمیر او پاکستان لازم او ملزوم دی هر پاکستانی د کشمیریانو سره د وینې رشتہ لري د بھارتی فوج ظلم له وجې کشمیری ولس د جمعې منسوم نه ادا کړي بھارت د انساني حقوقو قاتل جوړ شوی د اطلاعات مشیر فردوس عاشقاوان وینا وای نړیوال تنظیم هم خبرداري ورکړي چې بھارت مقبوضہ کشمیر کې نسل کشای طرف ته روان دی پاکستان به د کشمیری ولس حمایت جاری ساتي منظمہ طریقہ مقبوضہ کشمیر کے دا مسلمانانو نسل کشی کئی بھارت داس گامو نسرا دا مقبوضہ کشمیر جغرافیائی حیثیت بدلول غواڑی کشمیری ولس دا بھارت دا قسم گامونا نمنی دا آزاد کشمیر صدر سردار مسعود خان اسلام آباد کے کشمیر ریلی تا خطاب وائی بھارت بچر ہم خپل ناپاکو ارادو کے کامیاب نشی نریندر مودی داس گامونا پورتکڑی جدر ٹولی دنیا توجہ کشمیر طرف ترا وستے دا پاکستان د کشمیری ولس سره اوګه په اوګه ولاړ دی نریندر مودی د کشمیر نه جیل جوړ کړی پاکستان به د کشمیر آزادۍ پورې د کشمیری ولس مرسته جاری ساتي د وفاقي وزیر علی امین ګنڈاپور اسلام آباد کې کشمیر ریلی ته خطاب وایي د کشمیری ولس خپلواکۍ لپاره د پاکستان بچے بچے د کشمیری ولس سره ولاړ دی
د ټولي دنیا سکھان د کشمیری اولس سره ولاړ دی بھارت په کشمیریانو ظلمونه بند کی چې کله پاکستان ته ضرورت پیښ شو سکھان باندې ټول لومبه بارډر ته جنگ لزی اسلام آباد کې کشمیر ریلی ته خطاب کې د سکھ رہنما ډاکټر پرتاپ سنگھ وینا وای سکھان به کشمیری اولس چرې هم یوازې نه پریږدي بہنیں آپ کی بیٹیاں ان کی عزت بالکل محفوظ نہیں ہے کسی کی زندگی محفوظ نہیں ہے کفن باندھے ہوئے ہم لوگ مقابلہ کر رہے ہیں اور آپ لوگوں کا جو یہ انیشیٹو ہے میں اس سے پہلے سارے پاکستان کے میڈیا کو بھی سلوٹ کرتی ہوں کہ انہوں نے اپنی بہن کا 6 سال سے میں ایکٹیو ہوں آپ لوگوں ہی مجھے باہر سڑکوں پہ لائے تھے اور آپ حفاظت سے جائیں اور کامیاب ہو کے پوری دنیا کو پیغام پہنچائیں کہ جو کشمیریوں پہ ظلم ہو رہا ہے جو ہندوستان کا قاتل مودی درندہ دہشت گرد وحشی اور خون کا پیاسا جو اس کی پالیسیز ہیں دنیا تک آ پہنچ پاکستانی اولس سره د پاکستان میډیا هم د کشمیریانو پوره پوره ملګرتیا کړې پاکستانی میډیا د کشمیری اولس آواز ټولې نړۍ ته رسولې ده د کشمیری حریت رهنما مشر یاسین ملک کوروادانه مشال ملک وینا وای بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی با په خپلو ناوړه ارادو کې کله هم کامیاب نشي د کشمیر بچي بچي خپلواکۍ لپاره قربانیانې ورکړي د عدالت لخوا د حریت رهنما یاسین ملک نوی پروډکشن آرڈر جاری په غیر قانوني توګه نیول شوې حریت رهنما یاسین ملک کې سماعت به په 11 ستمبر کولی شي حریت رهنما یاسین ملک قابض بھارتی فوج لخوا دیش کال وړاندې جوړې شوې جالی او د دروغو مقدمو کې گرفتار کړی شوی د کرشنا زیگون ورځ باندې کشمیری اولس سره یووالی په توګه مانسو د سرحد بل طرف ته په مسلمانانو ظلمونه جاری دي مقبوضه کشمیر کې خلک د اختر مونځ نه هم نه دي پریښودې شوي د بشري حقونو هغه ادارې چرته دي دوی په مقبوضه کشمیر کې په بھارتی ظلم ولې خاموشه دي د پی ټی آی قومي اسمبلی غړي رمیش کمار وینا وایي بھارتی حکمرانان دی وګوري چې موږ پاکستان کې د کرشنا زیگون ورځ څومره په آزادۍ مانځو امریکائی این جی او جینوسائڈ واچ لخوا مقبوضہ کشمیر کے الرٹ جاری مقبوضہ کشمیر کے دا ہند لخوا دا کشمیریانو نسل کشی کولی شی دا جینوسائڈ واچ الرٹ دا امریکائی تنظیم جینوسائڈ واچ دغه قدم دا پاکستان دریس تصدیق دے دا بهرنو چارو وزیر شاہ محمود قریشی وینا وای ہند عوامی مزاحمت تمول لپاره د طاقت بے دریغا استعمال کی پارلیمنٹ کے ہم دا مقبوضہ کشمیر پاڑا قرارداد پیش ٹول مسلمانان ملکونه دے دا کشمیریانو دا حق لپاره آواز پورته کی دا تهران په شمول پر ټول مسلمان ملکونه دا مسئلے حل کولو ذمہ راضی په دې معاملہ خاموشا نه دی پاتې کېدل پکار دا قرارداد متن وای دا کشمیر خصوصی حیثیت ختمول اهم مسئله ده په ګران وخت کې دا کشمیری اولس سره درېدل ضروری دي مقبوضہ کشمیر کے لیے دا مواصلاتی رابطوں بندش پسندستی توگا ختم کلیشی مقبوضہ کشمیر کے انٹرنیٹ اور ٹیلی فون سروس بندول دا بنیادی بشری حقوں خلاف ورزی دا دا ملگری ملتوں بشری حقوں لپارہ کار کون کو لخوا دا ہند نا مطالبہ وای دا کشمیریانو پرم نا مظاہروں خلاف کاروائیانو نا دے ڈڑا اکلیشی مقبوضہ کشمیر کے مسلسل 19 ورځ هم کرفیو برقرار د کشمیر حریت کانفرنس په اعلان مقبوضہ کشمیر کے د جمعې مونځ نه پس مظاهرې جاری د مظاهرو کال د حریت مشرانو لخوا ورکړل شوی سیمه کې مواصلاتی نظام معطل د 13 هفتو راسې لینډ لائن موبایل فون او د انټرنیټ سروسز هم بند وزیر اعظم عمران خان ټول ملک د بے نامی جائیدادونو خلاف د کریک ڈاؤن فیصله کړې ټولو ډیپٹی کمشنرانو ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ته په یو میاشت کې د مشکوک جائیدادونو نشاندہ پړه د رپورٹ پیش کولو ہدایت چې د کوم بے نامی جائیداد رسته نشاندہی وشي د متعلقہ ڈی سی خلاف با کاروائی کولی شي ټولو صوبائی چیف سیکرٹری انتا مراسلہ جاری 1 ستمبر پورې خپل رپورٹونه چیئرمین ایف بی آر ته ولیږلی شي وزیر اعظم آفس ته هم د رپورٹ نقلونه لیږلو ہدایت
The chairman Senate Sadiq Sanjirani, the Chinese affair Yo Jing Sara Mulakat, the Makbuza Kashmir Mojidas Rotihal Pashamul, Pailakai, Odwala Kizacharo Khabaretere, Chairman Senate Vai Bharat Ba, the Khite Talidar, Jori Dota Naprigadu, the Makbuza Kashmir, the Khususi has yet but level of the Fasali, Tuli Dunya Mazamatke, the Chairman Senate Vena, Chinese affair Vai Pakistan, the Chin Be Misala Doste, Pakistan, O Chin, the Kashmir Pala Pakpal, Usuli Mokka Falardi. کامی اسمبلی سپیکر اسد کیسر د پاک فضائیہ مشر مجاہد انور خان سره ملاقات اسد کیسر د ملکی دفاع لپاره د پاک فضائیہ د خدماتو ستاینه کړي وای ټول کام د دفاعی دارو سره ولاړ دی ایئر چیف مجاہد انور خان وای دوی د دشمن په هر حرکت باندې نظر ساتي د جاریت په صورت کې وا پورا پورا جواب ورکړي د پاکستان خلاف د بھارت یو بل گام ناکام شوه بھارت د ایف اے ٹی ایف ایشیا پیسیفک اجلاس کې د پاکستان د درجه کمولو پورا کوشش کړي پاکستان د پورا تیاری سره دغه کوشش ناکام کړي بھارتی میډیا د پاکستان خلاف بے بنیاد او غلطه پروپاګاندا کوي د ایف اے ٹی ایف ایشیا پیسیفک گروپ د وشتم اجلاس د تلسم نه تر 23 اگست پورې د آسٹریلیا کینبرا ښار کې جاری و بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی د فرانس په دوره د نریندر مودی فرانس صدر سره ملاقات او ملاقات دوران فرانسیسی صدر لخوا مودی سره د کشمیر په مسله خبرې ترې د فرانسیسی صدر لخوا په بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی د کشمیر مسله هوارولو لپاره ټینګار هند د پاکستان سره یو ځای د کشمیر مسله حل تلاش کی د فرانسیسی صدر وینا د بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی پیرس دورہ پیرس کے د یونیسکو دفتر مخې ته او د ښار په مختلفو برخو کې د مودی خلاف احتجاجی مظاهره مظاهر شیانو کې د خالصتن تحریک او د مقبوضه کشمیر وګړو لخوا په زرګونو تعداد کې شرکت د مودی او بھارت خلاف سخت نعرے بازی خالصتان او سکانو هند د هندوانو او کشمیر د کشمیریانو د نعرے لګولې شوې د امریکای صدر ڈونلڈ ٹرمپ او بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی با جی 7 اجلاس کی او بل سره ملاقات کیږي دواړه مشران با د کشمیر مسلې په اړه خبرې ترې کوي د امریکای خارجه محکمه وینا وای که هند او پاکستان تاو تریخواله کومول غواړي نو ٹرمپ د کشمیر مسلې کې د سالیسي کردار ادا کول ته تیار دی سپریم کورٹ لخوا د جج ویډیو سکینڈل کیس تفصیلی فیصله جاری فیصله په 25 صفو مشتمل ده د احتساب عدالت جج ارشد ملک ماضی مشکوک ده دغه لخوا جاری کړی شوی پریس ریلیز او بیان حلفی دغه خلاف فرد جرم ده جج ارشد ملک د خپل ماضی لوجې بلیک میل شوی تحریری فیصله کې ویلي شوی د نواز شریف خلاف ٹرائل دوباره کول یا د شواهدو جایزه اخیستل د اسلام آباد های کورٹ اختیار ده ڈھائی مہینے ہماری حکومت خواب غفلت میں کیوں سوئی رہی ہے ہماری حکومت نے کیا کیا ہے اور ہماری اطلاعات کے مطابق ہماری انٹیلیجنس کے اداروں نے بھی وزیر اعظم کو خبر اور رپورٹس دی تھیں اور ہمارے دفتر خارجہ نے بھی وزیر اعظم کو رپورٹس دی تھیں کہ بھارت یہ کرنے جا رہا ہے جب ہمارے انٹیلیجنس کے اداروں سے اور ہمارے دفتر خارجہ سے وزیر اعظم کو یہ رپورٹس ملی تھیں تو وزیر اعظم نے ان رپورٹس پہ کوئی کاروائی کیوں نہیں کی نن د قائد اعظم پاکستان مخ مسخ کولی شي نواز شریف پاکامه نا اهل کړی شو د جج ویډیو سکینډل راتلو سره معاملات ټولی دنیا ته ښکاره شو په ډاګه شوې چې نواز شریف کرپشن نه دی کړی د نون لیگ رهنما حسن اقبال وینا وایي د اعلی عدلیه نه د انصاف توقع کوو نواز شریف صاحبہ کو پکڑنا ہو چاہے شاہد خاقان عباسی کو پکڑنا ہو خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کو پکڑنا ہو حنیف عباسی کو پکڑنا ہو اور باقی لوگوں کو نوٹسز دینا اور خاص طور پر جس طرح میاں نواز شریف صاحب کے کیس میں جج صاحب کے بارے میں
اب تو اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، آج میاں نواز شریف کا جیل میں رہنا غیر قانونی، غیر اخلاقی اور غیر آئینی ہے۔ جج ویڈیو اسکینڈل فیصلہ راتلو نپس د پخوانی وزیر اعظم نواز شریف نور جیل کے پاتے کول ظلم دے، د مهم مسائلو نا مخ ګرځولو لپاره حکومت قسم قسم ڈرامے کئی، د نون لیگ رہنما رانا مشہود وینا وائی ویڈیو اسکینڈل راتلو نپس الستا ہر سے پڑا گشوی۔ پیخبر کے د کشمیری الس سر یوالی او بھارت خلاف احتجاجی مظاہرہ، مظاہر شیانو پچار صدر روڈ د کشمیری الس پہ حق کے نعرے بازی کرے، د کشمیری الس با ہر قسمہ حمایت جاری ساتو، د مظاہرہ کون کو وینا وائی المیر الولیدی پہ کشمیریانو د بھارتی ظلم مختنویو کی۔ کرک او چار سدہ کی د کشمیری الس سر یوالی لپار احتجاجی مظاہرے، مظاہرہ کی د ڈی سی پشمول سرکاری ملازمین لخوا شرکت، مظاہر چانو د ڈی سی آفس نا خیبر بینک پوری پیدل مارچ ہم کڑے، کشمیر پہ حق کی او د بھارت خلاف نعرے بازی۔ د خیبر پختونخوا صوبائی کابینے اجلاس کے دو استاذانو انتخابات معطل کول فیصلہ، د تعلیمی بورڈ ملازمینو پہ احتجاج و ہڑتال ہم مکمل پابندی لگول شوے، د کابینے اجلاس نفس د اطلاعات و صوبائی وزیر شوکت یوسف زئی پریس کانفرنس توینا وائی کابینے د فاٹا ڈیولپمنٹ اتھارٹی ختم ول ہم فیصلہ کرے۔ د بھارت لخوا اوبو پریخاو دورستا سین ستلا چوراوی دریابونو کے سیلاب، د سیلاب لوجے گنڈا سنگھ او کوٹ مٹھن پشمول یو شمیر سی میں اوبو کے گیرے، ضلع قصور او لاڑکانہ دا یونیم زرکسان محفوظ زائنو تا منتقل، متاثر سیمو کے پیکڑو نزمکا ولاڑ فصلونا تھبا، انتظامی لخوا امدادی کیمپونا قائم، متاثر سیمو کے اولس او داغی ساروی محفوظ زائنو تا منتقل کولو سلسلہ جاری۔ دوشتم اپریل افال وجہ د پولیو نا انکاری والدین پر تعداد کے اضافہ، صوبہ کی وہ لکھو معشومان د پولیو ساسکول وجہ محروم پاتی دی، د خیبر پختونخوا ایمرجنسی آپریشن سینٹر کوآرڈینیٹر وینا وائی اگست کے د صوبے او کم دے ضلعوں کے شپک سلویخ لکھ معشومان تا د پولیو ویکسین ورک ولیشی۔ د چترال کیلاش قبیلے ہر کلن مذہبی تہوار او چال دخپلو رنگینو خوندونو سرا سر ترسی دلے، د چترال کیلاش قبیلے خلق د زانگڑی تہوار د غنمو د فصل کٹائے رست مانزی، تہوار کے د زیول سرا سرا د ملک نور برخو سیلگری ہم گڑن گئی۔ د کرکٹ مینوالو لپاره د خوشاله خبر، نړیوال کرکٹ یو ځل بیا د پاکستان میدانونو ته راتلو لپاره تیار، سری لنکا د پاکستان خلاف د درې ون ڈے او درې ٹی ٹوینٹی میچونو لپاره پاکستان ته راځي، سری لنکا به په کراچۍ کې ون ڈے میچونه او لاہور کې درې ٹی ٹوینٹی میچونه لوبئی، سیریزونه بعد او ویشتم ستمبر نه تر نهم اکتوبر پورې کیږي، د پی سی بی مشر احسان مانی وینا۔ خواہش ہے کہ پاکستان میں ٹیسٹ کرکٹ ہو اور کرکٹ ہمارے پاکستان کرکٹ میں واپس آئے، ٹیسٹ میچ ہوتے تو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، اگر نہیں ہوتے تو وہ بھی نہیں ہے، لیکن اگر جو بھی کرکٹ پاکستان میں واپس آئے تو خواہش ہوتی ہے کہ اپنے ہوم گراؤنڈ کے سامنے کھیلیں، اور تو یہی ہوتی ہے، اب ہر بندی خواہش ہوتی ہے اور میں بھی یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان میں کرکٹ واپس آئے اور ہم ٹیسٹ کرکٹ کھیلیں۔ ماں ہمیشہ دا پاکستان لپاره لوب کړي، دا فٹنس کیمپ نا لوبغاړو تا لویا ګټه ترلاسه شوه، دا قومی کرکٹ ٹیم لوبغاړي شاداب خان لاہور کے میڈیا سره خبرې وای، دا فٹنس کیمپ او کوچز دا مشورو نه ډیر څه زده کړي کوم چې با مستقبل کې دا میچ دوران په کار راځي۔ د نړیوال ترهګر تنظیم داعش مشر البغدادی د عراقی فوج پخوانی افسر خپل جانشین مقرر کړي، د برطانوی اخبار داوا
ویل بغدادی د عراق پخوانی صدر صدام حسین د وخت یو فوجی افسر خپل جانشین مقرر کړي. البغدادی د مرګ نه پس پد داعش نومي ډلې قیادت د صدام حسین د وخت فوجی افسر کړي. شمالی کوریا د امریکای سره جنگ او مذاکرات دواړو ته تیار دی. شمالی کوریا به کوشش کوي چې د امریکای لپاره د ټولو لوی خطرې په حیث موجود پاتې شي. د شمالی کوریا خارجه وزیر وینا د امریکای خارجه وزیر مایک پومپیو د امریکایي سفارتکارانو لپاره زهریلا بوټی دی. هغه د شمالی کوریا او امریکای ترمنځ مذاکراتو کې لوی خنډ دی. چین کې سخت بارانونو او سیلاب له وجې تباهي. بارانونو او سیلاب له وجې نه کسان مړه، یو شمیر بې درکه، په لوی تعداد وګړي بې کوره. د بارانونو او سیلاب نه متاثر علاقو کې ایمرجنسي نافذ.